بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د سولې مسله څومره پیچلې ده څوک سولره وستلی شي او کوم ادرس کولې شي چې د سولې خبري په خټه او المختوی سي لو څمو دی راهسي د سولې د پاره پاشل هڅه روانه دي لمدني ټولنو نیولې بیا تر ځنی اشخاص او همدارنګاتور حکومت د تر بهرنې او کړیو په سیمه کې د یو شمیر حیوانو او اوس په دې ورستې کې د زنونو نورو بهرنې موسساتو له خوا دا هڅه چټک شي وي دي سوله څوک راوړلې شي څرنګه کېدل شي چې د سیمه اغه هیوادونو تا قناعت ورپیل شي چې اغوی د افغانان په مسله کې خکیل دي زکه هر وخت چې د طالب سره د سوله مسله رايي ديږي ور سره جخت په سیمه کې دیو شمیر هیوادونو نمونه هم فستل کیږي په دې ورستوي چې اغه هیوادونه چې د طالبانو سره په ملاتړ باندې تورندي اغوی هم د افغان سوله لپاره غت پورته کوي دي د تودوباسونو موضوع نن همداده زابد اساسیمو په بسګرا سره درنه ملمان دي هر یو د امنیتی او سیاسي چارو کارپور خغله جنرال غرزي خوخوګي سب همدارنګا اساسي چارو کارپور یونس فکور او د ولسي جرګې غړی عبد الله بارګزي ټولو ته خره خلاصو په خیر راشي غرزي سب اول پختنبطا سينوکو ولید سولې چې غناو ریدل کیږي ټول اولس چې غوي د افغانان حکومت هم چې غوي د افغانان ملاتړی هیوادونه هم د پرتګ پرټکی چې د افغان سولې لپاره به اتسوک خپلش منتیاخ خود غغنا اوریدل کیږي حکومت نتیجې تر سره پورې لاس نه دراغله اوس پرې ورستوي چې دغه حصی لا پاشل شيوي دی یو مرکزيت د سولې ورکه شوی دی ولې غغنا اوریدل کیږي او نتیجې نه تر لاس کیږي د لوی خدای په نامه درته مخ کې جناب وکیل صاحب جناب انجنیر صاحب تاسو تخنیکی هم کارانو او د تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیکیل ورند کوم اصله ما را واجا او کلماته چې هرڅوکي غواړي او هرڅوکي په خپل ايله سره غواړي خو په افغانستان کې هغه جنگ چې دلته راมายستالسوي دي چې باید زایناسته سولوي هغه جنگ د پروژې پر اساس باندې راมายستالسوي دي او هغه پروژه تر اوسه پورې د پروژې خاوند د سولې اراده نداري ځکه چې دا غوي اوزدمال پروژه لا تکمیل شوی ندي کله چې خپل پروژه تکمیل لکی نو د سولې لپاره صرف یو انانس یو خبري او یو اترې اته ویل دو کیږي چې 2 میلیون ډالر د میاشتې د سولې علي شورا مصرفتي نو دغه پیسې هم چې مصرف سوی دي د 100 کال کې چې د شورا علي سره جور سوي دی تقریبا اوسه وا کاله زیات کیږي نو په دې کلو کې او دغه مخ چې د جناب حضرت صاحب تر مشري لاندې د تعقیم صله په نامه یو بل شورا او هغه هم د مسارف کوله او یاد مده چيو زاړه زاړه ټوپکونه خلکو راوړل ول د پروژې ته شامل سو. نو نو دغه جریانه تر اوسه پورې د پیسو مصرفیږي هیڅ کښ د پیسو کبه بل ځای کې مصرف نه وي او د پروژې د تخنیکی لپاره د برق لپاره د بل لپاره یو لپار. څه ګټور وای زکه چې خلک په کار لوي دي د جنگ نه به استعمال کې دي تر اده پورې نو د سولې لپاره اراده تر اوسه پورې نهسته سولې بارنیاںو پلاس کې زکه دی چې دغه پلاس ګروګان دي زکه چې هغه جنگ راوست دي او د جنگ طرفین هم د د نړیوالو بیرنی قوتو لخوا تمویل کیږي یعنی یو طرف نه ټول تمویل کیږي د بیرنیان لخوا نو ځکه د پروژه دوام لري اما یو ټکی چې ډیر امیدو اساس دي څنګه چې اور په ولوس باندې دی او د ولوس بچان وجل کیږي خلک ټکو ټکورسو نو داغه د پروژو مالکين چې په د سولې پرنامه کلا فګواښ په نامه یو موصکل بل موسې غونډې کې مسافرت کوي او ناشته وباسي کوي او مراکې کوي خو ترننه پوری عملی ګامونه نه دی خسلسوي او یو 60 پروپوزال یا یو پیشناده یو طرحه چا نه د ورکرې چې د سل لپاره څنګه لار کوم لار باید غوړې شي چې باید 16 راشي 16 و 19 باید ترنظیم کې مردا علي شورا د 16 چې جوړسوس ما نظر دا و چې شورا د علي شورا یو地址 کې دیسی دولتي او د سل راوستل لپاره منځین ضرورت دی چې هغه بولار سیمنزګری وکي د د, د طرفای نه جنگ مبارزه چې باید د هویسره کار وکړي هغه ونه سو متاسفانه چې ونه سو ووسنۍ حالت کې درې ټکي موجود دي یو عام اوس چې هغه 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 دردیدلې دوام ده چې ځوانان چې ووسنۍ حالت کې په دا جنگ کې لوي سوي دي او نور نو تعامل نه لري د جنگ د ریمیم دا د دې مدني ټولنې کې او د شوز اړیکات چې هغه هم د خپل صفيفي ایلو په خاطر هم الی زل کې د سول لپاره دغه حرکتونه روان دي اما سرتا سری سول لپاره ولسی حرکت ضروري دي چې هغه څنګه کېدای شي هغه د ولسترمای نسوله چې هغه منځوي هغه څوک چې ولارسی ده د طالب په کور کې هغه سره خښني خبر یو کې هغه زما ضرورت لرم هغه څوک چې دوا موټره مصلح افراد ورسره وي او زری موټران کې ګرځي هغه نس کول چې د یو کل دولار سي د سولې وړاندي یو سي نو د سولې لپاره موږ هغه کسان ته ضرورت نه رو چې اغم علماي علما دي دا فن سن علماء دوام د دې چې مشران د قوم بو چې هغه رول لري مطلقاً په ارقام کې خپل مشته تاثیر لري درې مې هغه متنفذین د سیمه چې هغه هم په سیمه کې نفوذ لري زالره مې مي مېرمند دي زکه چې مېرمن مرد مرد د دوارو د ټول منډلري او د منډو پزریه باندې د پی تر پېشناسي او بل ځوانان دي نو د دې پزریه باندې ک موږ دغه پروسه پېل کوو د بیا څه نتیجه ورکي اوس نو خلک مجبور شوی دي ولا چاړه ول غاړه تر رسیدل د نور نو ژغه فاتنه دي مجبور دي چې د سوله خواته ولارسي اما بیا هم درته وایم چې نړيوال د خپل پروژو لپاره د سوله لپاره اراده ندري کله چې د خلکو توانمن دي او کوادرات یو زایسي نو بیا امکان لري چې سولته ولارسي مردا د پرونه بول ورس جل غند چې په قندار کې دلس ولایاتو دخل کو مشران ترمن وسو دا یو ښه نیک فال بولو چې مصارف هر چا کړی دی هغه پروژې اما د خلکو اله د هدف دیر شو او د جنرال عبد رازق هغه پیشنهاد چې طالبانو ته وکړه او غوته وویل چې خپل کوره کډم راوړي او دلت جوان لپاره تاسو ته مسؤلیت جوړو دای اور ش خبره ده یو څنډې جنرال عبد رازق هغه د خبري او د نورو فرق په دی چې جنرال عبد رازق دیو قدرت او دیو توان په من د سره دا خبره کوي او څوک چې اقتوان وري او قدرت وري هغه خبره دی راوځي چې د زکه چې په زور په ځای کې دي او ماو د نور کسان چې په قدرت کې ني نو دا هغه ژغ ډیر نه اوردل کیږي خو کیسه مخکې تاسو ولیدل چې جګړه پروژه ده د یو پروژې جګړه ده امدا غتاس حکومت رسونه ویل د دینه مخکم غک پورته شي وي ای کار نه دی شي یوازې غک پورته کیږي او کتر اوسه پوری داسي اساسي کار نه دی شوی چې دغه حکومت رسونه تاسو خو د چدو یو کی څه اساسي کارونه مو سو اما ډیر کسان چې په ایلو باندې د جرګي او د سول لپاره کار کول اکثرا شي دانسل اکثرا د مخه ویستل سو ځکه چې د جګړې د پروژې خاوند هغه غواړي چې دا اوجمال سي نو دا ډیر د خپل د پروژې د مغنی ویل لپاره دا غ حرکت چې منسکی ځای غ خونځاکي هرڅوک چې حرکت کوي هغه خونځاکي نو د سولې لپاره چې څوک ځخ کی هغه اغل دغه د خونځاکې دلو لپاره کار کوي د جګړې د پروژې خاوند نو په دې اساس سره سیمه هم پدې دی کې د ورته خوندور دي زموږ غوندي وادونه اکثریت د جنگ لپاره خوشاله لپا پدې چې د دوه غټه د پدې جنگ کې د افغانستان په داسیمه کې ډیر خلکو د دې جنگ نشه ګټي وختي ملیون ډالر خاوند سود د افغانستان د د د ګټه د نړۍ افغانان ونه کچه نور اګوانډیان وکړه او زمون کی زبان لپاره درېشه بدبختي راوسته دي زموږ د زوانان قرباني زماده کور ژوند کلې بربادي درېمه داده دا چی زماده زینې ته خرابېدل او د د ښکاونت راوژدل هغه ښکاونت چې تر هدا پوری په افغانستان کې راوړجنو د هدا پوری چې هیڅ باور د انسان راځي په دغه حالت باندې خلک لیونیان کړې دي په اصطلاح ټولې د مرې تکلیف د جګړې د جګړې پروژه ناکامه ولې شي ول څه زکه جديد نور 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 توان نه لري زینې نسې منلای نور نور دوی نو پاتنګ سو پډنګ سو هغه یو مطلب وو چې وای د خدای د خلکو زور د خدای زور کله خلک یو ځای په یو لاس ودرېږي د سر له فار هېڅوکي ند نړيوال قوتونه کولای شي دغه مخنیوي کې نه سیماییز قوتونه کولای شي مخنیوي کې مطمئنن ټول لاس ور کی چې د شمال جنوب غرب او ټول افغانستان شرق یو لاس او مرکزی افغانستان ټول یو لاس او مطمئن د سرې ځای غوړو خدای مسله هم د حقوقي سپچی ولس ګروغان دي امغه سوق چې جګړه مختوی اغه سر ګروغان دي مخ مخ په درتویل د پروژې د دله فار قرباني ضرورت دي او باید مبارزه وسی زغیر دغه نه چې د دی ګروغانی نه و نه بس نو چې تپ ترسو چې برنته دغه آل بدرباندی او دا پروژې په تطبیقی ځکله د د د یوټلې خلا اوس د دوی د ټایشنم 8 کل کیږي کله د بل پروژه د ماسکول لپاره پروژه او د معال پروژه او دلته قرباني زور کوم ایران د خپل اهداف لپاره کار کوي ایران د خپل اهداف رو پر نی قوتونه جوړوي روسیا د خپل اهداف لپاره کار کوي په صغر د د ایران حکومت هم اوس وایي چې مرده طالبان سره اړیکلره او مشغول دي مې سره ولو او روسیا عیني قياس وای نو دلته نړیوال پسته کې اناونس ورکه اوس اعلان کی وی دباسترا ګرزمنه فکور څومره امدهغه ادرسونه اولس ام متنفيزين مدني ټولنې علما زوانان او مرمنې کوم چې خوږی سبه خدل امدهغه ادرسونه کول شي چې سولې راوړي اوس امدهغه ادرسونه امدهغه خلک امدهغه قشرو نظام د ټولنې دوی څومره د گوخ سره مخامخ دي اي دوي کول شي چې دغه سیاوي اقدامو کې او یو ادرس ته ضرورت دی چې یو مشخص ادرس وي او دغه ټولې هڅه پکې راټول شي استاذ جناب خوaho <Sessos> shisat barakzi sat tasali dun ko salaam o itram wun dikum ba haqiqat ke khuda di che har jagra che doolas latar aw da khalqum latar da zan sarawun lari dir dawam nas kawalay kho pa Afghanistan ke das di aw jagra marano taktikum das di che kharaby tragh zaya war saw zehni aw maji چ ولث ونکلیسی خپل اراده او فواید د دولت سرګندکی او ولث کټکسي په ګروپونو وويشلسي په قومونو په ژوند او په یو چې هغه ناراد سولي د پاره نسره ولاړې دلی نو ځکه موږ فکر نه کوم چې دا ټول ني او ولث کی د دې توانې وي ولري جګړه باغه څو قطقې چې شروع کړي یو الیم وايي وايي ا مورس په دې خاطر خلک یا مورس جګړه کوو په دې چې نپیژن یو دبل زبرم یا ز مورس چکړه مورس شې یو بل سره پیژن او ا ودا فهم را معلوم دي په افغانستان کې داس دي چې یپلا یو ډل یا یو تعداد خلک په سیاسي اختلاف ته چوکي پور ساریاد زریدیلی سلا را واخلي د کیمیا ته حکومت پر زد دا سلا د جګړه داس یاله توري سیږي چې نور بیا د چوند سلامرمې د نړۍ یكمالات د نیوز کولای د د دې راډیو وزي د ملک د انساګانو د استخبارات په لاس ورسي اوس موږ سره مشجګړه اوس موږ جګړه اوس زمو ا سختي مجو پیاده اسکرې مجو م... دولت او د طالبانو مشران فکر کوي چې راهبری وو ستراتيژي او ټاکټیکې دوی جوړي وي ولې په حقیقت کې اداره کلی د بحرینی استخباراتی قوتونه په لاس کې او غوچی د جګړې ته د پټرول ورچي تر غوچی موافقه ته و نرسیږي او یاد تا خو کوجه سابو ول چې اق هدف چې د دې جګړې د فارې ځان تین کړی و نرسیږي دا جګړه افغان ولس او نه زموږ حکومت ګټ تکولس او فکر سه په مخکته پروجو یادونه وشوه مونږه په پروجو سره د بهرنۍ جوړانونو مؤسساتو په مرسته باندې کوم غون پورته کیږي کمیټولني راپورته کیږي غونډي جوړي غاک پورته کیږي اغوی حياتونه جوړي او زیو راځي کدی باندې مونږه څومره کولې شې سولتانګ دی شو په دې باندې مونږه هدف ته نګدی کیدی شو یي د زب فکر کوم افغانستان ولس په څو د 100 او دلو ویشل سعودي په مناطقو باندې ویشل سعودي زوان چې زو اوس د افغان په اسلام سره څنګه پیدا کوم ز لاردا سپیدا کون چې ز د جګړې اوس د سټي د جګړې پر کوم خاصه یبل خوا معلومه دا سنس کې د جګړې په مانس کې او بیا غوړي چې مؤثره تمام سے جګړه کتکه زو هم چې اوس د سټي افغان دولت سربېره په ټوله فساد او ناخواله قانوني اساسلي لري د رګونی مقامات 65ونی د شورا د قضاء د حکومت پلان لري د په سړک تر جوړي ستام نیت نسی کچم نواقص پښکی کیدي د لارو امنیت نسی ځوان داخو د ځان تقویې کی ام په سیاسي لحاظ په نظامی لحاظ ام په قانوني لحاظ باندې بدلیږي باید د جګړه مارو داخلي خواو سرم ځین شرایط داسي وړاندې سي چې وګیته دا جګړه او د خارجي فشار نو کې آسان سي هغه دلته کوز چې راځي کی اشاره کوي چې کندهار مثلا کومندانان کډرا بار کډل را لاله لمنټ نوټ چی غواړي پاکستاني بنديانې یا ک جګړې سم نتر مکیږي وجني نسيه او اسنو الته پرده دا عالی دلتا اما توپ نور تنولې دزه دزه او کوم داسي وړاندیز د دګراتلون کې وحال د پاره نور تلرم کرالیا داسي در سره کوم کرالیا داسي در سره کوم په نو نوځه ک دا جګړه دو دوام کی زلامت جګړه هغه وخت مديسي چې دا دوه داخلي لوري خو افغان دی طالب دی انور د طالب په نام نور دلی اغه خو عمر لر نه لري دادي جمه پاکستان امریکا او ناټو کدا یو موافقه ته سر ور رسیدله نو زپې کړه کند جګړه د غب شدت په مخ پر کمی دوسي او کدا موافقه ته ونرسيده ا دې تاسو وینئ چې جګړه به شاید نورابات غوړي نورابات یې د دې چې کته پاکستان ناراضه سووي لدی چې خپل اداف نسم پلاس تر واستلې دس تر فشار لاندې راولي چې دی دغه طالب سلا د روس پلاس کیور کې د ایران پلاس کیور کې لکه دې تاسو وینئ بنا نه داپلا بیا د ایغه خواڅه جګړه درته راشروده نو زه فکر کوم د دې دغه خواو تفاهم جام او روس ته بیا په پا دې تفاهم کې ایران او روسیا او هندستان را دخلول دغه په ټوله کې دوه حلځلې دا د حکومت د کرزي صاحب د خدای ژوندۍ لري دا د شوراوی د سولې دا ناریه د چپان اورګستل دا ګټه په دې خاطر نکي چی لکه اوس راځک چورتول دا یو ډیر جاندار یو د غدي فکر دی چې طالب راسه دینی مناتقي کې وو وو سيجه ټپر ما ابله مکوه زپورتام لن کوم مسونيت تامینوم بیا مو مذاكره لکه د اسبي اسلامي سره د سولې د لپاره پيل کوم اغم پهغه صورت کې دي کې دنیاغه څوک چې جګړې نارضي دغه په بادو مشخص ادرس وي مشخص زایوي مشخص ادرس وي مشخص زایوي دا د سولې په شورا په اداري په ديشان نكي جي دا په یو سياسي د شمرانو سیاسي خلکو یعنی په کورصه بوای چې په ټوله کې د حکومت لخوا یو مشخص پاليسي او یو مسیر نه دی معلومې کړخنه چې د دکر زیسته په وخت کې صرف پروژه د سولې شورا معاشات وو اوس زموږ متفکر درې جادو په دې کې زه اوس چې نی سیاستمداران وایي په دې کې زه څو خطر وینم کزه یو پاليسي د طالبانو سره د سولې مطرحکم او تسويګم چې په هغه کې طالبان تو وایم چې دغه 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 شان درکوم دغه دغه شان درڅغه لکه سوسټا د تاچا غرسول ول په دیلو پالیسوي کې رئیس جمهور زبدا سولي ما کوم زبدا کوم زبدا کوم په نتیجې کې په بیا رئیس جمهور ماته د په غټو سیاستونو کې د تصمیم شرکت راکې وو نه داسي او سټا طالب ته ویل دي چې تڅپکې سلاک شي جديد کته طالب ته ویلي دو جنګي دلی پايس راسه اوبل د زبن وک بل فرض کوي چې خپل بیرغ د پورته کته په ماغرض مکوزه پته لاري بسر خلاصي کو او جني په یو د بل نسره کو او روس ته دی په قدرت کې شریکو ما کوم او بوريو کومه ته جوړوم په قدرت کې دغه دغه شاندار کوم دغوم ربات انتخابات تر سره کوم او پین ترابات کتا وګټله زیدمنم او کبل چا وګټله فکر سر جنرال سر رازق خبرم یاد اکر مخکیم یاد شوه په یو قوت سره یو قماندان چې هغه د جګړې مسؤلیت لري څنګه مجبور شو یا ولی د تاړکیږي چې هغه راپاتګي او د سولې حل په لکی په داسحال کې چې دا غې نوړان دي دولت چې وی ولسم شروي د سولې شورا شته د جګړې یو مهم قماندان څنګه مجبور شو چې اخر هغه راپاتګي د سولې خبرته اغه سفیر کوم پاوغانستان پا کې داسې چې نظامیان او جنگيان د دوی وظیفه نظام نظامی جنگ دی د پالیسی یو تطبیق ول دی د امنيت تامین دي, دي. زموږ په افغانستان کې ځینی نوماند غټ دی بسالایته خلک دی ځین نوماند کوچنی بیا غټ صلاحيت لري جنرال صاحب رزق د ګرځید زمانیتخه د اتر او سپری اغه ام سياسي میدان کې له لاس وی قدم اخلي او ام په نظامي کې په نظامي و امنیتي خلک الته رازيد د کندار دا د عمومي امنیتی کڅم چیات أه... الته اختطافونه کېږي مړي کېجدا دا هغه جلا خبرده خو پاکستانی استخبارات ته ندي پریشي د کندار زک په اور بدلسی اوس نو د ود سیاسی مشرانو سره ناس کې ولاړلې لري د یو مقتدر پولیسو د قماندان پایزبندي د شایع دلته د کوم سیاسی مشرانو سره د غکړی مشورې کاری الته یو جرګه دایر کړل چې دا خبره باید ريزي مورکر ذکر ولای او د اشرف غنی کولای ډاکټر عبد الله خلکو ته یو ميدواری ور کړو او وصلک ته فرست ک Taliban تاسوی ولیدل چې د استخبارات <laughs> چنالت ده د قلبي اسيا جه جلسه چې موږ پر ټولګټو پروژو بیا عمل نه کوو د طالبانو مشرانو د کوټی دا دا راله داخل ته افغانستان ځيني دا دا داس پاليسي اوس ډاکټر سبا شرفغني د پاکستان ته تک بیا خو ابديا او د طالبان سغشت چې راس سول سر وکي ته په اورټواچ راس چې شې در کوم صدر سغواړم او تسجمني در کوم بالې غي بیا پرول څه شخ وکړه د دغه او سر کوم دغه او سر کوم دې نه کی دي د استخبارات تر تاثیر لا نه مننه فکر سيپ مارگزیس محترم د سولې لپاره امزي هینت جوړ ده ټول لسونه خوړي سي سيد رسول محمد دا چې حکومت مو هي زمونږ د سیمه یوادون موس تازه د دغه سي اجمنتیا خو دلته چې د افغان سولې لپاره کار کوي ول امه ذهنیت برابر دی خو بیا هم مونږه هیڅ بریالي توپ په دې برخه کې نه لرو ولې نه لرو بسم الله الرحمن الرحیم تا ته او زما دوړو ورونو ته خواخوش حساب او فکر صاحب ستاسو د ټلویزیون تخنیکي همکارانو ټول لیدونکو او انکو ته سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایي زبید عباس لږ نو کی زما برداشت بل رقم دی دوستان و ډیر شو نو ته اشاره وکړه راهم ته د موضوع شوس و دوړ دوا منفي مداخلي چزما پات کیش دا چزما عمر بدون نه دغه سب مخکمی د فکر کوم کزنم خطاوتلي د 2500 کال چنګاش د کو د تا د دعوت حرف خدای دی وبښ دا غ سره پدی خو پدی کې مداخلي خارجي او خارجي بیا تر دا اوسه پوري دوا د دنیا اغه ابر قدرتونه چزام بولی ل کروس او امریکا دوارفه به شرما نه د ټول پافغانستان پا کې مداخله کړي دا هر د خپل اهداف لپاره ډلرو زړه د خو هغه ډلې برته کټ کټ کوي زموږ مثالونه درته وای اول روسانو دلته مداخله وکړه رو سانو د خپل چغدي ځانت دوستان بلل لغدي پیستلا او سره کومکاوي اغه د خلکو پر چمي پنامې د څ نور ډول پنام سره ویشل او اغه یو په بل په ان وخت چرو ساندلی تو یو په بل دمر په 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 رحمی سره وژن چې تفکر کیا بس دا چې موږ اغه د بندي د غرو خلکو ته عزت نه ماله دي اوس چې د عزت رمانی مش او د دې سره په څنګه اغه څوک چې د روسان خپل دشمنان بلل خپل <خفلو> روسانو په لوږه هغه څو چې دوستاني بل شي دشمناني بلل غټ غټ کومندان د برابرښت په فکر کې و ډګرواله هغه یو غټ قهرمان را येत ګل په پلني کلا کې مور مسرقه در روسانو تیاری را لید مس خلاص کی زله خووب چوینم دا وسره هم کړی اغایو غت د سردروسان د پاره لته نو بنا نه غد روسان مخبل د غټو اهداف د پاره پروژې او د غ خپل خلکو سره چا دي خپل بل البته زه په دې ښار کوم چاپغان هیڅ وخت دی چانس کې دی اغایو ټوک ټوکل بیا بل پر سچ د امریکایانو رال چې اغوی د نور خلک <سؤال> ګملانی ولي وکومکه کاوي لکه مجاهدين او د مجاهدين سما باد دلی د طالب تردا وځه پر اغوی هم فقط خپل اهداف ته در رسیدو د پاره اغه کومه کوکی چې د دغه ډلو روزل یو روشان آینده نه درلوده ار څو کمپدی پوی دی چې قداغ افغانستان در روسانو آزاد سي اغه چې د د تنظیمو په وخت کې موږ ته چې فکر بم کوو شداوی نن د د نجيب حکومت سقوط وکي دخلک به څنګه تر کی درحال چې د نجيب حکومت سقوط نو کوي تنظیمو مړي سر کول جنگونه سر دلول د بدبختی او موجل دو أغوق بالي وغرز دلودي بعد دي في مقابل د طالبان د لری پيدا کې بیا د دې په مقابل ال قدرت را وسته بیا د دې په داخو اغه منفي مداخله د امریکا او د روس روس په منځ کې خپل اندوال ځان پيدا کړي ایران دی اوس یې پيدا کړي په دی وروستیو کې مخکې د امریکا او او امریکا خپل اندوال د لوډی د شپته کلون له پاکستان هر یو خپل اندوال پختل غیش کې خص دي دا خو د دغه دواړو ابرقدرتو اغه منفي مداخله د چ په افغانستان کې اوس چې زه د سر سره تروسه دواړو تر شک پسترګو دوا مجبوریته چې دا یو مجبوریت و هغه وخت هغه خلک هم مجبور چې د خلکو پرچم په نامو چې د روسانو سره لاټړو چې د خلک بقا په خاطر دا چې د مجاهد طالب په نامو د امریکا سره کومه کوي هغه په هغه خپل ورو د روس په توپکوژن هغه خپل ورو د امریکا په توپکوژن دا دا مجبوریتونو دغه وخت و زدا خبر کوم د افغانستان د خلکو د پاره دوه مثبت حرکتونه غدا چې د طالب کډی څنڅ افغانستان تراوري زپ خوشاله کیر ک ارزه د نسل تخفل بي رغم پر دریخ چې د کډ د زمرنه په خلا دښمن د غیر سراوه باندې دلته زدا شکر پر کارون پر وانل د تکراسی ورځ په ډنګ سرو بل ورځ ولای د څوک پیداس په غاړه کلاس راو چې د سرکوز د غیر سراوه او اخر په اخر د طالبانو د خاصه او د دولت د خاصه د حکومت خواصه دا د دوا شنو څرګونه چې طالب ناريوي چې زه ټولګټ پروژې ساتم امنيت انسم او معرفت هم ورکووم میدان شارک تاسو په دغه پسکو ټول د دې پیارارې امتحان مقصد د معلومانس ملایم صاحب امر ته ولاړو او ما شکر پر وکښ چې ما پر راځو د خدای په زنده تم د معلومه د شتکره معلوم او د ټمبل معلم امتحان اخې او دولت کوم وسداسي خلک ګو سرتګړوان اوستي چې طالب وروره راسه زدم نیت ځای تر کوم زل ساته وستو راځو داځته زه من هاستا یو افغان چې د ټوک ټوک څورم زه د افغانستان پر ولرش ځخ کوم چې ای افغان ورور ای مسلمان ورور د خلک فنامې ووژل د پرچمې فنامې ووژل د شولې فنامې ووژل د مجاهد فنامې ووژل د اشরার فنامې ووژل دا ټول ووژني بدون د مکمسیو دا ټول د فیوډال او د مرتجې فنامې ووژل د جاسوس په نامې وو وجلې د ترورისტ په نامې وو وجلې د ترحګر په نامې وو وجلې د القاعده په نامې وو وجلې ترڅو وخت ته پوري او اوس انقریب دا پر سم روانه د چدل ته د ازمړ کابل راته وکیل صاحب په پټا با کی باندې بخیر بارو تشو چې د مذهبي تفریقام وس په بابن کې راځي چې الحمدلله دا اوس په افغانستان کې نهسته په دیمون واژن دا اوس فضاقسیو زخمی هیواتی 52000 زرمو ورونه تلل په پردو دونه تو کې الته جنگی جخ پنمو کور خراب دی په وځ دی چې خپل د پولیسو د ورته په لیک کې چې ودی رو د سوریو یمن او یراق ازادو دا ټول هغه بدبختي چې دخول کرا وسو روس خپل د گټ په فکر کوي امریکا خپل د گټ په فکر کوي نو روس مرده فار د خیر اقدام کوي نې دی امریکا کې امریکا د خپل <سؤال> ډیرو اردو اهداف د پاره راغلې اغه اهداف ته په سولو کې لستر و سنځدې صرف پقټ ستراتیژیک پارتنری يم ځای واغسته لمنېټي ته ونی يم ځای واغسته د نه قانوني راوستي په څو در واغو دلته ځای پرځا کې امریکا زموږ سره حساب نلري امریکا د چین او د روسري حساب لري چین روسم په دې پودي چې امریکا ته څه پاره غلې دا جنگ کوم امید درستو کو امریکا ته چې څنګه دانه ختمي اوس یو لار داد اغه لار داد چې او ته دوستانو هم په باز نقطو کې اشاره وکړه دغه طالب چې جنګیږي ازما زوي دیستا ازما ورور دیستا دغه عسكر چې همدلته جنګیږي ازما اوستا ورور دی د کاکا زوي مودیزما اوستا اولاد دی د دا پردل چې مری اوس پر دې خلکو د اته دیش کال جګ ووغه مې دی ز د اته دیش کال جګ ټول د سرسچ د مطالعه کې راځه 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 د دې په زړه د افغانستان سې ورځ ماجر سوي نه دا وختي مول دی, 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 دی. اوس یو وزنی قوت چته خدای ملاحظات ملګرتیا دا او سره د 10 پروژې د سولي شورا داسې زموږ په وطن کې د یو دوه کمانډانانو سره جنگو زموږ کل څه دی وړاندې د میتزو بیرته هم باسترہ ګرو به با هم خاراګل زموږ په وطن کې د یو کمانډانانو آ... سره جنگو نو یو وخت زړه دایو کمانډان سره پروژه باندې میلمو ولدا اس په هغه وخت کې د اندو علان بلل کې د زکاس کرن ول د اندو علان مخصوصي و دی محمد میره کرا ولی چې ور بندو محمد میره کانو بیا یو څوک سپیډو د سړی و موږ په اتنګ کې ورته سارنګي وای هغه د اس دلم بیشتان و هغه د سیمان د دغه سر دقيقه نو محمد میره کرا وست هغه خو راکې بنو خو له پرپیډي د غره واړو راواړو زه د کام سول وکم دی دواړو پس پرکاوي زه مردو سول شوړه بلکم ولا کډه محمد میره کرا امریکه هم څاک پتیری او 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 نور د څاک پتیری ولسم شره کوي نور اوست نو اوست ولسم شر هم د خپل <سؤال> سر نه دی د سولې شورام د خپل سر نه ده زمور دغه درې ګونی نه هدونې چې موږ بوله د هم د خپل سر نه دی طالب هم د خپل سر ولا کدی بلبلا اوست دغه حرکتونه چې دا کرا کرا زدیت په یو میاخ فالګورم ک خدای ووته زپر قومو ځاخه پرلو پک ته راخ کوم چې ستاسو دغه ټپټمنه لنګوټه او شمله او جغا ولې مې تاسو ته درم پرلو مې شې کې باندې راخ کوم چې ستاسو زره قلم چې 15 زره کال د افغانستان نظام چلولې هغه ولې نکماتې د پڅتي پرلو قندهار راخ کوم چې نسته د شمر شي بیا یو مروښنه کاوزي یو یو امچا وزیري او قومونه په یو خړه کروند کې سر راټول او د دا داخفل تکلیف ته فار سره یو 363 مقاډک سره واچي او د فار د خدای نه د پرودو د پروجو نه د پرودو په کومه نه د پرودو په پیسو دا سره یو ځای چې د قومن پر جنوب او شمال شرق او غرب په ټول افغانانو ژغو کې په ټول جوب باندې پرو د دوارو مذاهب پر خلکو باندې ار څوک په هر تنظیم کې د پورتول باندې ځاغو کې چې خویت حکومت تر ټول د خلکو سره شروع بیا راځه خلک پر چمي شولېي مجایې توپکې اشرار تروریس تر هغه هر پیوډال مرتجې خو اچاتې عزت ولک پد سوې دا ولسم دا ولسم حکومتانه هدون درغوشل چې دا خپل سر نه دی بل سر خلک دانس کولای ډیر خلک په دا نظام کې موجلرو چې هغه په د ارمان چې بیا د صلح راسی اما واک نه لدی او <سؤال> نو سم امکان نه لرل په دغه په دغه حکومت کې دا څه کړی لرو چې دغه جنگ دغه پر سولي د شترتا پر خېټه در رسیدله هغه په دې پویچک په دې مملکت کې سول <سؤال> هراله ک په دې مملکت خدای پاکه نه تراولې چې موږ غواړو خدای دې راولي نو سبا خو خو حساب راځرا ته وای چې ورته خبرونه کوي نه کوله تخته دمری ډالر د قیم خو خو یو سافته خور سره چی نه نو هغه مخ چې درځي چې صبر سره کیږي تا دغه اچي د بخفل کار برابرې خپل د پات سرمایه بون قاریشته انتقالي په دغه دولت کې موږ ډیر دغه مخزونه لرو چې په دې ارمان دي چې د ټیکا و راسي صلح راسي په دې دولت کې امنيت راسي سترتا سره او د بل د اړتیا جوز او اما د اس کډیم ستا چې دغه اورتل منوي او په سر کې هغه څوک چې اورتل ته په کورس اشاره وکړي چې دا پروژه را شروع کړي دغه پروژه په نیمای لار پاته دغه نور وس د بل بلاده سیده د طالب براولې دا طالب موږ موږ ضروري دي زموږ د جامعې یو جز دي زموږ د بازن یو غړی د بل بلا چې و سره ولې دالت دایش د دې سره بیا څنګه د ټول فکر څخه یا د ټکمولاتور کې په اساسات کې کوم ځای ورته استرمو کوم مور کې یوز د دفاع ورته ورته معرف زنه پوښمه پنځوس کساده ورته څکساده ورکه نو بنان بناء انځر په فنانو را کوم چې د غارکتونه چې اپ مشرکي کې شورا کې چې اپ جنوبي کې چې اپ لوی قندار کې الحمدلله دلس ولایتو خلک سره زیسی او ما تدیر خوند را کې پکیټ کې اغاز ډیر نیکتي دا د خلکو شديدي وللس راټولس بیا دا ولوس ثابت کړ د بیا امریکا ته ان شاء الله رخصت ترقي او روس ته به مرکی او د دې هغه څوک چې دی پروژې غټ ساتي هغه به مرکی دغه ولوس ز پر ولوس ځخ کوم چې په هر ځکه راپورټ سې سرکښني خپل د حکومت په ملاتان د دغه پروډو د تاج ځنګ وباسه او خپل خپل هر څوک چې دی دغه په سر کې کې طالب زده مدرسه منه وجلي خو پر دې درو به بس کم څلرم دي نه را وجدي منه خو هغه بیسه... څه د سيمي مسله هم د سولېپا برخه کې تازه د روسي حادثه په ایران کې د اغوندو کېدل تازه تاجکستان او هندم وي لګي چې د منصورې لپاره کار کوي مونږ ته کومه نتیجې تر لاسه کولې شو چې یا روسي کې خبري وشي یا هم په چین کې خبري وشي یا د اغوینه مونږ غوښتنه وکړو چې په دې برخه کې همکاري وکي یا ایران په دې برخه کې حادثه وکي یا هندو کې د موثري دي کومه نتیجه به لاس تر اور ودوته نه زکه هميشه وایو چې د اصلي مسله زمونږه سیميزه او نړیواله ریښې لري از ما فکر افغانستان د خلکو مبارزه یا جدوجات ضرور دی د سولې لپاره چې ماول چې هغه ملي هدف دی او د خپل شخصي هدف لپاره لک چې څوک مبارزه کوي یو پروژې چې پات پیسې تر لاسه کوي او د مواديات په مقابل کې حرکت کوي او یو مبارزه وجود جداد چې هغه د خدای په نامه او د ملي هدف لپاره باید وسی چې هغه لپاره مرز زمانه څر د چ باید سوله مرز د دغه سلسله یاري د ولس په ذریعہ د مبارزه په جرییان کې باید حرکت وکوزه منم دوستان سره چې د استاد مبارزه په مقابل کې استاد دغه شکل اله او ارمان په خاطر په مقابله کې ما وویل چې پروژه مالک د جنگ هغه بیرته خوند زاګي نفي کې نفي پرځدي پاسې مکه ایو ادونه کاروسیه دی ک ایران دی ک چین دی ک هنده ک ازبکستان دی ک او ترکیه دی دا هر یو خپل <سؤال> اهداف لري او دا اهداف لپاره کته هم اوسلې د دوه کالو کې اهداف یې څه نجدي سوي دي او نړي د یو قوت نه او یو ادارې نه راوزي او د قطبا او د ري قطبي ترزي چې د دروسی حرکتات په سوریه کې په لالي داوت یې یو نوی اعلان وکړي یعنی نور زه آرام نشینم او ورکړم او د په سوریه کې جنگ وګټل د عايش وځپل او د اسد رژیم نه په کلکه دفاع وکړه او نظام یې وساتورته دا روسانو ثابت کړي چې یعنی مقابله د امریکا هر سره وکړه نو دلته اوسنۍ حالت کې روسانو یوازې نه دي روسانو د ان د سیمیسخه په استفادې سره د ایران څخه ورسته د ترکیه څخه او ته او ویل کیږي پاکستان هم ور سره لاروري ځکه چې پاکستان خو لوبه دوا کې ال تخفل ګټی ګوري چیرې ګټه دی یعنی د هر چا لپاره بستر دی حرکت کیږي نو عقم کیږي او هند هم دلته اهداف لري نو د دې ان اهداف لپاره امریکایانو د دې لپاره چې د برک هغه ټولنه یا تاسمان چې جوړې دي د غد انحلال لپاره د هم جلاکیه دل دروسی ځخ ډیر معاصر او مهم ورته نو د ان لپاره ډیر توجه وکړه او هنته ډیر است پسلا امتیازونه ورکې او هنته ته د د د هوټل چې غواړي چې اته مرستې ورسره وکړي امکانات استيي ورته ورکړي ځکه چې باید په منځکه کې دروسان څخه ليري وسا تلسي او د چین او د هند هغه په خوانې تر بغني باید ګرم وسا تلسي لکه ځکه چې د دوا د نړۍ خوي ترې آ... نج... نفوس لرونکي وادونه کوي ځايس دنیا غرقې اصلي موضوع په یوه وخت کې د جګړې ملاتړی موندغه هیوادونه بلکې مخکې چې موږ مونږ وښتل او وومویل او په ايني وخت کې د افغانان د سولې لپاره هم وای غونډي جوړي څنګه په وخت کې د سیاستونو د مخته وړل شي او شه د سیاست خپل د سیاست علم دی او په علم دی سیاست کې هغه سیاستمدار غښتل دی چې څنګه کولای شي په هغه تاکتیکو باندې مقابل طرف په لوبه کې مات کی دا اوس دالوبه چې روسانو وکړه په امریکایانو باندې چې کوشش شد دلوده چې امریکایان د طرفات ډیرسی او په افغانستان کې د ویتنام غنده شکست وکړي او خپل د بخوانی د جنگ او شکست خپل مات دوی ته وشي او هغه به کانه بیا په چان باندې په مور باندې جنگي علاقې او دی شاته سول او وتل او په شکلو باندې خپل عسکري کمکه او یو او شاری په دغه کړي چې په اول کې په سیاست کې راغلي او چې روسي واز راغلي او د وللارته نړی راوستل د تروریزم سره جنگ دی نو د داغه په پروژې راغلي نو په دې لوبه کې سیاست کې تغییر او سیاست کې افکارم تغییر لري او تاکتیکونه تغییر دي د سولې لپاره د سولې لپاره آزاد نه دیوال او بارنيانو کې پاپادوفو او اراده کې دې د سولې حرکت نه ګورم زکه چې روسان کې مداخله کړي د طالبنی دفاع کوي یا ایمایا کې یا ایران کې هغه د نه طالب میاند او نه طالب هغه خپل دښمن دي اما نن د جنگ لپاره د دله لپاره چې د داعش دا دا په مقابل کې یو بدل ولري او دلته خپل د لشکربځای دی استعمال کیږي ټاخلی وازنه <مزمن> کې امریکایان او د خپل اهداف لپاره دلته د ليري اهداف لپاره چې باید منځنۍ اسیا ته او ماسکاو ته تقریب وکړي د غو لپاره ورډمال پروژه په لټه راغله نو د دې وتعاون نه لري وتعاون د سول لپاره اراده نه لري یوازنې لار بیا ځخ په خپل مخونه خبر وبان تکيوم چې ک غواړو ک له غواړو که په مور باندې مطمئنه ان جناب انجنیر سېب خبر یو ته دوم چې فشار زیات دي چې باید نافي ساده ولسی حرکت مدني حرکت او دا هم باید هر رقم چې کیږي موږ باید پدې باندې ال زلي وکړو چې دا کامیاب کوو قومي مشراه سپنجره علما ځوانان د رونهاند چې د عمر رول لري چې پدې چې هغوی رانمایي کولای شي دا ټول چې متئت نسی او د سول لپاره و نه درېږي او په کلکه د دولت باندې باید فشار ولې چې دولت دې مجبور سي چې بلار سي او نړیوال سره خبرې تشورو دغه پروژه خودهغه نسخه دی دا ولنه تبه قوي تاسو ک تاسو غوړی په یوسات کې ولا چې ارڅوک چې رهبران د طالبان دلته به حاضر کې او خبري وکړي کله چې د خپل اهداف لپاره غوړی څنګه کولای شي مذاکرات وکړي کار پاکستان چې وو غوړی د طالبان مشرانو میستر ورایسي چني بیا وای زما زورن رسې ځکه د دې بل <سؤال> توان لرم نیراولي او غوړي هغه لا تاریخي چې په تاسو ټول لر نسې تاسو بغټنه ده تاسو بغټنه کوي تاسو په جنگ کې بيتو غټي او قدرت ټول امارات واخلی او دا ز فکر کوم چې ایست د افغانستان کې نور نسې کولای چې په یوه تازه ژوند وکي مبارزه وکي یا قدرت لاسي کې په افغانستان کې یو ملی وحدت واقعي ملی وحدت هغه ملی والی چې ټول افغانستان شمول او د ټول اقوام او د ټول اعزاب او گروپونو سازمانونو فکرونو او سیاست مدارانو د تورو بدون د نفي نه بدون نفي ګورې د بوند په مذاکرات کې د طالب نفي او د اسلامي نفي ترنه نه پوري د شپاردس کال لپاره واستغام جوړ کړي كي. نو د دې د دي دې متحد او اتحاد سره کولای شي چې څول راولو غیر دغه په نړیوالو یا بارنيانو لاس ته کوو انتظار وبسو د مرتلا جنگرمي فکر سه درسمي ده چې ودونو نه تم کولې شو او کنه ضرورت دي چې موږ د سولې د سیاستونو لپاره دا داسې محور ولرو چې د سیمې د یواډونه استفادہ وکو او اغه کوم حرکت پدې برخه کوي چې هغه زموږ د هڅو سره یوازې شي زه خو تمننن لارم د سیمې د یواډو څخه پدې چې د سیمې یواډونه پدې جګړې خپل او ګټپالتي ترخه ګټه تامین سي او د دې وخت په ګټ په سیمه ګرځي صرف خپل د سیاسي منطقوي یا نړيوال رقیب د ناکام کول او د پاره تلاش کوي چې هغه ناکام کی او د تبي دي د روسن راله د ډیټروریزم سره په جګړه کې ملګرتوب یوکه امریکایانو باورم دوننه پکاوه د زړه ملګری نه و علاقه مندي دا وچی امریکایانو په دې لجنزار کې نورم داخله سي تر د چلغړک پر ما یو وخت د دوی دو دی دیو مشر سره د لیپ کارتېسيکي اوکټل مال خو تاسې رښتیا سره اړیکمن دي لري چې دا ستاسي د غاز او د انرژي د آسیای میانه لار پر افغانستان پاکستان او جنوبي اسیا ته تیرسي ولیا د ځله خدا اړیکه منل نو ما ول غواړي چې وا نه منځوونکې خو یو څل ان اټپ زيرو واسي نو اوس دی د دې مخه بایټو لسی چې نټرکمنستان نوزبکستان نه نو تاجکستان مخه د لارو د دل انرژي د انتقال پر افغانستان ایران د غس... ت... چی پر ښکاراو وي د ایراني غت درملومه د افغان د جګړه د طالبان د جګړي سه دومره نه پيوړ چې دا سياي معنا اکثره د وزبني لارې ترانزټ لارې د غاز د انتقال لري چې اوس د یو غټه پروژې امریکایانو ورزندهولې د کني ایران ټټر ټکولې چې امضاء شوی دی چې دا د غاز مرلیک د افغانستان نه د ایران ته لري پاکستان تر راځي خو امریکایانو ګټه ورته ټینګاو نو امسایګان څه فکر نه کوم چې زړیدو وسوځي زړیدو وسوځي انکه چې هغه سم محور جوړ کو چی و او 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 تارې په د دنیا کې د سیاست دی ګرځوس زما ته لچې دي زو هم جګړه شروک لري مزد افغانان خو وکست اشاره وکړه یا داوود خان په کده تاسو وکړه د داوود خان پر زو ځوانان د برادران مسلمان رباني او ګلبدنی حکمت یار د اتل سکالو د شیلو کال زوانان مسعود نداسي جګړه سول مګر خط ته کوله زوته بیا نسو بندوله زوته نسو په دې چې دا جګړه ماو تا اوغه ورسه ول د امریکایانو او ژوتل ک وکړل سب چې ول امریکایانو څه چمپو کوي پاکستاني خلکيان پرچميان ورسغوله د باره د شورویان شوریدانو څه پوه کړل نه داسي خبر وز ما منظور دلته دی چې افغانان پیسې پیسې کو جوان خو کول غواړو نه وز د سولي پانا پنام باندې خو نو زم سم کالج قچا اکبر اختتابچی ترورست صدری والا ته د مملکت او د شارونوري لک ني سم کوله بنا نو خو افغان به قزاوت وکي چې د د جګړې په داخلي او خارجي دواړو خواو کی د افغانستان نسبی پګټ چي چدي زمون د افغانستان نسبی پګټ دغه یتلاف تي چدا موږ مشک ناسيو د ستا تلویزیون دی ات سلور د ش ولایات استاپلاس په مليون هاو انسانانو د د غلاندیا حکومت لاندې ژوند کوي لارې د تګو لري هغه خرابې زب د ریادو ما هغه نه يرومه دولت تد تر تګو کړی دی دا اوس ګوري د جمهور یو دغه په خو تا ته خبر اورې ته خلکې وځل ترک خاني سرور لاندې کاوه په څاکې چول وځلې ام خلکانو ام پرچمنو د مجاهدینو چا اخن سو پروتوکول نن ما د ماوینه اول یو تیر وطن کوي د یو بل شخص پر حقوق وغی داتي نن مملکت اور تراپورتس او د مطبعه تراپورتس ا ترې جمهور په څرانو اله کی د زړه پېداسو چې ا ځم تحقیقات یعنی حالت به د چا زما زما سره اړیکه ده دغه دولت تقویہ کوو د قانوني اساسه تطبیقو د دغه دولت د ملګرو سره چې ناتو او امریکایان دي او تواي چې تاسې مخکدو راستي ک غیر په منطقه کې دغه سي دوستان بل پیدا کړي دغه غوانان چې دي د نا میاندي د غیرتمن دي د پر وفادري دي خو تاسې چمور سر کوي متاجش پر راو لاړه و مطالب د دولت حمايت د نظام حمايت د سياسي مشران او اتحاد او اتفاق د جګړې دوام جمع یو شغل پیښن얏 تا او طالبانو ته د مذاکرې اغه څه چیز موږ په کولایسو چې ځای ورکو ازاري نکو کورنیت صدما ورون رسو اغه موږ کو اغه چیز زموږ د لاس د خاريجان په لاس کې دي بیانس کولای اروپا دي برګزه څه تاسو د ولس په اغه باندې ډیر ټینګار لرلو او په باس کې همدا مسله و چې ولس باید ټول را ټول شي او بهر پوسی مې چې کوم غونډې روان دي بیا د عامدي ولس خلک ورځي امدا زموږ سیاسيون ورځي امدغه خبري امدلته آل ته زموږ د سیاسيونو لخوا کیږي هه تا ځني د دولت او بیا د طالبانو غړي هم پکې ګډون کوي دغه هڅه هر ورس پاشلکی کی حکومت خو ادرس رمځته کوو د سولې شورا جوړه شوله خو بیرته دغه هڅه دومره وو پاشل شوې چې اوس د ولسمه ادرس ورکه دي کوم ادرس باندې د سولې لپاره باور وکي څنګه دار ټولی دلې شي د دوله صدرصنه دی ورکه زه بیا یو ځل <سؤال> فراخ خپل <سؤال> مخکنی خبر څنګهار کوم د افغانستان پرولش رقم چور پیا دی کم افغانان یو شی یوادت لري چې د پرون خبره ډیره سخت جدي ری امریکا زمرد الاسلام د فار نو ورغلی کومک ته چې د روسانو او خلکان په مقابل زمرد الاسلام د تقوی د فار کومک وکي د خپل اهداف د فار غلی وا اغه وخت چې امریکا رااله د خپل ګټو ساتلو لپاره خلکان او پرچميان په مجاهدونو وو وجه نن ولې برته هغه خلکانو پرچميان نازین نسبتر مجیدونو برتری ور کوي ګوره ضد افغانان ته د پرون پرونی مجاهد او ورمو ورزنی خلکو په شیمته اور په ادم چې لخت خپل ګریوان کې د خپل وجدان سره حسابک امریکا خو پرون ماته توپک دی پرولا کر او 1000 ډالر سره د خلافت امتی اسلامي راجوندیک د دې دا د فارچ خلکو پرچم ووجنه تا کمیونزم تبهي تاداس کی تاداس اله تبهي ش نن بیا وریا قوت تر جوړتی نو بنا ان امریکه د خپل ګړټ په اړه غلیدا هغه تدا مهم نه ده چې ته مجاهد ته طالب ته کمونیست ته خپلکی په چمی دوه خبر ورون تاول د چروس د ملا جبه پیدا کړو پریکول د مجاهد دا. اول قدم چې ملا زکه چاغه حامی او باندې د جهادو په دوم کې نن څنګه ورسان به اغم لایان صاحبان روزي اغوي ته کومه کور کې پیښور کې او سفیر په ډیر سپنسرګیدل توای چې ولامر اړیکو سر نه او خلقیو پرچمیا پدیش کال 27 کال روزلي او چې دلته د دنیا پېستلا د دنیا سوشیالیزم باید مخته بوځو امپریالیزم تشخصت ورکو په مقصد درې شوارونو چې مقصد کور کړئ خلکو تورکاشان نه به روس څنګه هغه ملحسبته برته ټوپک پروژه او پی سی پجی کوي راچی نو بنان روس ته د پاره خلقیانو پرچميان ته زوام چې ووس نو خجالت او بس تی دې ته نوې روزلي چې افغانستان ته یو مرطافتولنه جوړ کی د ده لپاره تم روزلي وکه نس د مصدور کار دي سختي درمه خبر کوم او ایران تعول دي چې د طالبانو په بچي کې په پاکستان تعول دي چې مجاهدين څونه نه زول وله تا مجاهدين وس د ختم کولې وجني او ایران تعول دي طالبان په بچي کې د دینه نفر جاسان چې ورلالکو د څړتخه په مزار کې اغه ددي په اصطلاح حرکتونه د ایران تعول دل ایران څونن مرابان مر سپور طالبانو نو راسې افغانانو ورونو ا أفغان افغانانو ورور حد څوک چی نور د دغه غریوان سر مرابه اساس چته پرون خلکې ز پرون پرچمی ابل پرون مجید د افغان پادرس ټول سر ورونوسو مسلمانانیو افغانان مجبور دي اول خو د اسلام په خاطر کې اسلام غواړی د اسلامي ملک دي دوهم د زاند ژوند کولو په خاطر چې دیو موږ پرمخ دیو د نورن سنالګند ژوند کولو انده راسې خسره یو خو کې اسلام غواړي کښون غواړي په دغه بر دګي غلامي وو د پروډو په مداخله او د پروډو په برخه نور د نن هم همدوم رستون جنرال صبر راځک خو راچوا دا, دا خبر, خبر چې تاوته د قادرسو مده رسولي زادیت په نیقوال ګورمه په داسې حالت چې د دنیا اغستر سپر طاقتونو په یوداسې مظلوم او فقیر هي واته لسن واچی یوه ضرورت چې یو به خشټ جوړي بل به سیمټ پیدا کی بل به شخره وړي بل به بل دوزر وړي په ګرد به کومک بقو سر کې اخر به او تعمیر جن جوړي په کور دننه مستونځي دي په کور دننه کله یو جمله کوي په کور دننه مستونځي دي د جنرال صبر ازیک خبري اڅنګ بلی کېدلې چې چول جوادرست جوړ شي نور سيړ غونه دغه خبري صاحب سعادت منهیست افغان د یو تقریبا د سټق مندان به کول دا کول شپقندار کی تعریف د ادرس ورکاو دغه سنر حمدی چې به امنیت ته وساتي کچيري کچيري سوربريت ارباب اجازه را کوي درې مور چې مش په خبري جو د بیا د سمندر دریاب صفته غنديني وشتل او دا شک په کشيکي کچيري هغه اجازه را کوي بنان زده جمبندي په شکل بیا پر ټولو رون را کوم چې راسی اچاتي زف د مملکت ولاک پات سويتي یا ژوند ورپات سوی دی او ولاد ورپات سوی دی نو چې ندی را پات سوی زموږ تاسو ای زات ژوند اسلام او استقلال یو د بل پوروګلوي کې د چلاس په اړه کې سرواچو ټول پردوته پرمختګ وړو هرڅه به خدای را کې او خدای به مو مسټ دغه لرد درنو ملمنه مننه درنو لیدونکو تاسو نه مننه چې تر سره سره روی تربیه د الله په امان خشبه